رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انی لاستغفر اللہ کل یوم 100 مرہ زروزانہ دا اللہ نسل کرت بخنا غوارا قد غفر اللہ له ما تقدم من ذنبه وما تأخر اگا اللہ معصوم پیدا کرے نمخ کش گناشتا و نرستو گناشتا او سل کرت روزانہ استغفار ہوئے استغفر اللہ او بل روایت کے سرازی انی لاستغفر اللہ کل یوم اکثر من 70 مرہ روزانہ دا او یونا زیاد دا اللہ ذوالجلال بدربار کے بخنا قوارا یو حدیث دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے رسول اللہ مبارک فرمائی دا حدیث با ابو داود کرے او دا حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نقل دے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی کہ رسول اللہ مبارک کو فرمائی من لزم الاستغفار کہ ہمیشہ استغفار ہوئی مستقل استغفار ہوئی مستقر نجعل اللہ له من کل زیق مخرجا دا ہر تکلیف نبی خودے اسائے تنگش با والا خودے ختم دا ہر تکلیف نہ بے خدای وساتی او تنگس چی سمرا دے انسان بازی وش تنگے ملم تنگ دے کور کے تنگے بچو سر تنگے خز سر تنگے ما مور پلار سر تنگے مور پلاری بچو سر تکلیف دے تنگے دینا بے خدای وساتی یجعل له من کل زیق مخرجا ومن کل ہم فرجا ہر غم نہ بے خدای وباسی غم با وتا خدای لری کی فراخی با اللہ راولی کشادگی با رب العالمین راولی ویرزقه من حیث لا يحتسب او ددا سے زینب خدای روزی ورکی چرا دا پا ذہن او پا خیال کے بم نرد دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ دا رسول اللہ مبارک نقل ابو داود کی حدیث ہے نو جسوک ہمیشہ استغفاری سونے پیدے شوے تکلیف تنگش سختی نا بلری شی او چی سمرت غمون دی ٹینشنون پریشانے دی تب ختم شی او یرزقه من حیث لا يحتسب روزی با اغذین رب العالمین ورکی جرد پا وهم و خیال کے بنتے ہیں حسن بصری رحمت اللہ علیہ لوی محدث تے انہیں ایک سڑے دے یو سڑے والا راگے وی سیب بچی میں نشتا وی استغفار وایا پر دے حدیث تمالوم ہے اوائیت تمالوم ہے استغفار وایا استغفر اللہ الذي لا الہ الا ہو لکہ دام یو ٹینشن پریشانی دا اور رسول اللہ مبارک فرمائی جی استغفار میں پریشانی ختمی کی بل سڑے راگے وی غریب ہے ماں قرض داری وی استغفار وایا بل سڑے راگے وی سیب دا منگا علاقہ کی باران بند باران نکی گی وی استغفار وایا بل سڑے راگے وی سیب سوک می عزت نکی ار سڑے را پس خبری کی بیزتی میں کئی وی استغفار وایا او جی یو سوک رات لن استغفار یو شاگرد دوی سیب بل دم در دیو کدا یو دیز دا کرے بل دم دیز دے کدا یو دیز دے بس خوچے سوک راضی استغفار وایا او تسوی وی قرآن شریف کے اللہ او وعدو تے اشارہ کرے وہ خبر اللہ ہوئی فقلت استغفروا ربکم انہو کان غفارا اللہ نے استغفار وایا معافی غوارا بخنا غوارا اللہ ویزا غفار بخون کے گناہ دا تمام کو نو یوشوا فقلت استغفروا ربکم تا اللہ دا یو پیغمبر حکایت کئی اگتا ہوئی انہو کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا پشیبو شیبو باران بدرمان دے لو رہی باران نکی گوایا پشیبو شیرو باران ویمددکم بی اموال فقیر مال بدے خدای زیاد کی وبنین زامن زوین زامن بخدای در کی ویجعل لکم جنات باغون بخدای در کی باغمنا ویجعل لکم انہارا دمر ازمکہ در کی نہرون بپکی چلے گی ما لکم لا ترجون للہ وقارا ویدہ خدای نے عزت والے نغوارے سو مطلب یہ استغفار ہو آیا عزت بام دل در کما بی عزت روز نبدی مساتم نو چی وہ وعدے اللہ کردی دی نو زوال خلق تدادا منخی استغفار بوایو خواہ ٹول مرگری نن نفس دا وظیفہ کے انشاءاللہ العزیز کرکوٹ مختصر وائے وے استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ استغفر اللہ ربی اے زما ربا زب بخنا غوارم دا اللہ نا چی زما رب دے دا ہری گنانا و اتوب الیہ و تراجیم توبہ مباسر او کوس غٹ استغفار وے نوے استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم و اتوب الیہ دعوایا استغفر اللہ دا اللہ نا بخنا غوارم الذی اغا اللہ لا الہ الا ہو چی شرک نہ لری نہ پا ذات کے نہ پا صفاتوں کے نہ پا خاص و کارونوں کے نہ لری الحی جمدے دے زب امرشم اللہ لک مرگ نرازی القیوم تول نظام الاس کے غشتے دے
د ټول عالم اسمان نه پورته لاندې مینځ کې دا ټولې په دې لاس کې الله قایم کړی دی دا الله پاک د خپل قبضه قدرت کې دی واتوب الیه الله ته توبه مباسمه د دې یو بل سید الاستغفار بلم تقوا غلق اوګد دی او کوي چې دا خو زما بیا یاد نشو نو ما 13 جمعه درته ویلو یادېږي ښه او کته لګه خواري وکړه د جمعه امام صاحب ته وایا ما ته یو ټکی وایا نن برته وي استغفر الله استغفر الله په تسبیح یو سل کرته وایا بیا برته دویم ټکی وي دریم برته وي یو هفته کې 15 ورځې کې برته مکمل یاد شي که بیا چې ما ته نه یادېږي صرف استغفر الله وایا استغفر الله دا هډور ته به یادېږي کنه استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله دا وای خو بهر کې زمارونو یادېږي یادې کې نو استغفار وای زموږ د قادری مبارکه طریقې والا بزرگان وی 313 پیرې وای 314 کرتا او 313 ولی یادې هغه وی دا عدد لګ مبارک دی ولی په بدر کې چې کم د رسول الله مبارک مجاهدینو هغه 314 په پیغمبرانو کې رسولان یو خاصه طبقه والا مرتبه والا خلق دي هغه 313 دي 314 او کم چې د طالوت لخر د جالوت د حمله د پاره ته او په دریا پورې وته نو 314 مرګري هغه سره ګوره دا عدد لږ مزیدار دی مبارک دی وی 313 وای نو بهتره خدا د چې دا 314 وي او کدا سینی نو رسول الله مبارک وی سل کرته وي سلوای دا یو نه زیات وې ما نو دا یو نه زیات وای نو ان شاء الله نن پس به خیر مونږ ټول استغفار بوایو ها استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه بس دا بخامخه دا چې څومره ستاسو نظرونه کیږي نو دا بوای په دې الله خوشالي